زرنا د علم په خپل قام کې خورول غواړم زرنا د علم په خپل قام کې خورول غواړم ز د جهالت دی او په تعلیم را پرځول غواړم او زلا خپل پریوت اقام اسمان ته رسول غواړم ذکر ورته ویم بابا ذکر ورته ویم بابا او ذکر ورته ویم بابا بابا مسکوت پوزا بابا مسکوت پوزا نو پتالیم تعلیم علم او هنر کلا نام ورکړی دا ټول نه کلا نام ورکړی دا او مين له مسان نام ورکړی دا او چاران تعریف د حکم خود دی او چاران تعریف د حکم خود دی او ما خو پاکستان نام ورکړی دا اتمو با وای وای او کنا دی ټیپ وای دی خو وای هر څه په پیسې کیږي وهې ګما اوس دې تماشې له خلک ناراضي اس دی تماشے لخلق ناراضی اس پر تماشا کی گی پوہے گما او بس کچھ ہاگا گواڑی او سو واڑی بس کچھ ہاگا گواڑی او سو آئی ٹک بہم ہاگا کی گی پوہے گما آج ملامت دیم خلگی روما آج ملامت دیم خلگی روما پلونا گلے کی گی پوہے گما دو زمونگا گلے دا خورو ندا زگا چی دل دا خلق